نبی علیہ السلام فرمائی چې زما په دنیا کې هم دو ګلونه دي او په آخرت کې په جنت کې به زما دو ګلونه وي. به څوک؟ امام حسن مجتبی، امام حسین مرتضی. او فرمائی دا د جنت نوجوانانو سرداران دي. امام حسین، امام حسن دا د جنت نوجوانانو سرداران دي. او فرمائی حسین منی وانا من الحسین، حسین لمانه دی او زل حسین نه یم. امام حسن لمخ نوالا ترنامه پورے بالکل ہو بہو نبی علیہ السلام مشابه ہو. اغه زمانه خزو با نکاح ور سره کولو چې موږ ته برکت ملو شي. سل نکاحونه کړی دي امام حسن یو لبل پاسا. هغه به حضرت علی رضی الله تعالی عنہ کوفه په لارو کې आवाज کوله خزو نکاح ما سره کوي دا طلاق غرزوي. خزو بصیر او برکت حاصله ولو د امام حسن مجتبی بالکل د نبی علیہ السلام مشابه. او امام حسین نامه نه والا تر خپو پورې د نبی علیہ السلام مشابه ہو. امام اہل سنت فرمائی ایک ہے سینے تک مشابه، ایک وہاں سے پاؤں تک، حسن سبتین ان کے جاموں میں ہے نیما نور کا. نمائی عزت مندو قدر مندو دائیو دا سے میاشترا روانہ دا انسان تپکار دے. قرآن کے اللہ فرمائی فلا تظلموا فیہن انفسکم، پدے میاشتو کے پخپلو زانونو باندے ظلم مکوئے، ظلم پا زانونو باندے مکوئے. گانے باجے ما اورے، اللہ نا فرمانی مکوئے، غلط و نزان وساتے. ولی فرمائی نقلب القلوب وافئدتهم، زبد تاسو زړونه وګرځاو ما. نو فرمائی دے زړو ګرځې دو درې نخي کتابو لیکلي د امام غزالی سے. فرمائی کله چې انسان زړه الله وګرځوي نو دته په عبادت کې لذت نه ملاويږي. گناہ بکوي، گناہ په وخت پدې د الله یره نه لري. او فرمای مړی بکیږي خو مړو نه بدای عبرت نه حاصلوي.